په دې تصویر کې مسلمانان ورونو زمونږ استاذ لپاره یو ډېر غټ او عظیم سبق پروت دی. ګورئ دا چې کوم بالټي لګېدلې د چندې دپاره، دا د افغانستان مختلف خیریه بنسټونو لګولي دي او دې دپاره یې لګولي چې په افغانستان باندې دا کوم سخت حالات راغلي، زلزله راغلې ده چې په دې کې څومره مسلمانان شهیدان شوي دي، زخمیان دي، بې کوره شوي دي، د هغې دپاره چې کوم بیسک بنیادي ضرورتونه دي هغه په دې باندې پوره کوي. دغې ماشوم ته تاسو وګورئ چې د کباړو بوجۍ شاته اچولې ده او پته نه لګي چې ده به په دې نن ورځ څومره مزدوري کړي، خو دی راځي د خپل دردمن ملت دپاره د دغې د کباړو ګټې نه خپله حصه اچوي. ګورئ دې دپاره هیڅ ضروري نه ده چې تا سره به ډېره پیسې یې ډېر مال حال به یو ته بیا د خپل دردمن ملت په کار باندې راځي او بیا به ته دې سره تعاون کوي، بلکې دې دپاره د یو غټ زړه د احساس او د اخلاص ضرورت دی. مسلمانان ورونو دا وخت ډیر سخت حالات دي زمونږ په ملت باندې، په پښتنو باندې. مونږ او تاسو پکار دي کوم خلکو ته چې الله رب العزت سنا سمال حال ورکړی دی چې په دغه ځای کې اوس د خپل مال استعمال کو او د الله ګوره دا یو امتحان دی، په هغې باندې داسې امتحان راوستی دی چې بې کوره کړه د یو یو کور لسګونه کسان چې دی شهیدان شو، د یو کور ولس ولس کسان چې دی دا شهیدان شو، د یو یو کور مکمل چې دی هغه افراد چې دی شهیدان شو، یو ماشومه یو هلک پاتې دی، یو سړی د یو کور نه پاتې دی. په هغې باندې دغسې امتحان دی او په مونږ او تاسو باندې داسې امتحان دی چې مونږ به اوس د دغې دردمن ملت سره څه کوو، په کوم قسم به ورسره تعاون کوو. ګوره داسې مه کوئ چې مونږ به بس خپلو کورونو کې ناست یو. ګوره دا نن په دې الله دې نه کې، نن په دې سبا په مونږ هم راتلی شي، ځکه دا د الله نظام دی، څنګه چې وغواړي هغسې به کوي. نو دا زمونږ او ستاسو دپاره د یو امتحان چې دی هغه وخت دی، په دې کې به مونږ او تاسو د خپل دردمن ملت سره چې دی پوره پوره مرسته کوو، تعاون به کوو. څومره چې خیریه بنسټونه لګیا دي، الله رب العزت هغې ته نور هم همت طاقت ورکړي چې د خپل اولس چې دی هغه تعاون وکړي، مدد وکړي په دې سختو حالاتو کې. او څومره چې مونږ او تاسو یو، صرف دا به نه وایو چې افسوس به کوو چې یاره دعاګانې به کوو، چې الله دعا به هم کوو، افسوس به هم کوو، خو ورسره ورسره دا وخت د مالی تعاون دی، مالی تعاون به کوو د دغې درمن ملت سره. دا په مونږ او تاسو باندې د یو امتحان ګړۍ ده، په دې کې به مونږ او تاسو دغه امتحان کامیابو او د دې خپل ملت سره به انشاءالله اوږه په اوږه ودرېږو او تعاون به ورسره کوو. د چا چې څومره په وس کې دغه عکس د دې ماشوم چې د کباړو په کاروبار کې د دې به څه کاروبار څه ګټه بوي، په دې کې دی د خپل اولس د دې خپل دردمن ملت حصه کوي. نو مونږ او تاسو په دې خپلو کاروبارونو په دې خپلو پیسو کې نه کوو. د افغانستان دننه چې څومره مسلمانان دي اوس دس الله رب العزت طاقت ورکړی دی، دې نه علاوه د افغانستان نه بهر پاکستان کې چې څومره پښتانه دي، په بهر ملکونو کې دي، اوورسیز چې څومره پښتانه دي، هغې ټولو ته زما خواست دی چې دغه وخت دی چې د خپل دردمن ملت سره ودرېږئ او تعاون ورسره وکړئ. انشاءالله العظیم چې تاسو به زما د دې خبرو سره اتفاق کوئ او د دې خپل دردمن ملت سره به انشاءالله العظیم پوره پوره تعاون کوو. الله رب العزت زمونږ استاسو دغه ملت دغه خاوره باقي د دغسې تکالیفو نه امتحاناتو نه محفوظ وساتي او الله رب العزت په مونږ تاسو باندې آئنده دغسې تکالیف نه راولي او الله رب العزت دې زمونږ دغه ملت دغه اولس نور چې دی د دغه رنګي غمونو نه تکالیفو نه محفوظ وساتي او الله رب العزت دې په مونږ او تاسو باندې د خوشحالۍ ورځې راولي، د تکالیفو نه دې الله رب العزت مونږ او تاسو امان راکړي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.